افغان کډوالو ته د هرې ورځې په تېرېدو سره په پاکستان کې اوسېدل سختېږي. دوی حتی خپل شتمني او مالونه له ځانه سره خپل هېواد ته نشي راانتقالولی. تازه د پاکستان حکومت د ضرب الاجل له پای ته رسېدو سره سم یو ځل بیا د افغان کډوالو نیونې او ځورونې زور اخیستی. اسلامي امارت د افغان کډوالو په زور شړل غندلی او د پاکستان له حکومت یې غوښتي چې دا پروسه د ژر تر ژره ودروي. اسلامي امارت همدارنګه د دغه کډوالو د ستونزو د حل په موخه یو عالي کمیسیون جوړ کړی. دغه کمیسیون به د کډوالو ټولو ستونزو ته رسېدنه کوي او لازمې اسانتیاوې به ورته برابروي. ولې او په څه دلیل پاکستان افغان کډوال په داسې بېرحمانه توګه باسي؟ د افغان کډوالو له حقونو څخه دفاع د چا مسؤلیت دی؟ او په اوس وخت کې په پاکستان کې د افغان کډوالو وضعیت څنګه دی؟ سلامونه، وخت مو په خیر. تاسو د نن ورځې په بدلون کې پر همدې موضوع بحث ګورئ. زه فضل کریم مخلص یم. په بحث کې راسره د پوهنتون استاد قاضي نجیب الله جامع او سیاسي شنونکی ادریس محمدي زازای، همدارنګه له المان څخه د سکایپ له لارې توریالی زازای میلمانه دي. تاسو ټول ته ښه راغلاست او ستړي مشئ. جامع صاحب، ولې او په څه دلیل په داسې بېرحمانه توګه افغان کډوال له پاکستان ایستل کیږي؟ مننه مخلص صاحب، تاسو ته، زازای صاحب ته، سکایپ له لارې مشر زازای صاحب ته او تلویزیون لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. له پاکستان څخه د افغان کډوالو شړل یا ویستل دا جبر ده، دا غدر ده. ولکه څنګه چې د افغانستان حکومت ویلي، د افغانستان ملت هم دا غندي او دغه وحشانه عمل محکوموي. ځکه لکه څنګه چې دفاع وزیر مخکې ویلي و، دا ډول ویشتنه د مهاجرو دا وحشت، دا بربریت او دا جنایت ده. دغه د پاکستان له اړخه د افغان کډوالو په دا ډول ویستل دا نه یوازې ښه ګاونډیتوب پر ضد ده، د اسلامي اصولو قطعا پر ضد ده. د دې تر څنګ د نړیوالو ټولو بشري قوانینو، انساني مساقونو او معاهدو پر ضد هم ده. زما باور دا ده چې پاکستان په دې کې مشخص اهداف لري. یو هدف یې دا ده چې په غواړي د افغان کډوالو پر سر باندې باجګري وکړي، پیسې پرې واخلي، له نړیوالو نهادونو، یونیسار، ملګرو ملتونو، امریکا، اروپایي ټولنې، کاناډا، هغه هېوادونه چې په دغه برخه کې فعال یا دغه کډوالو مسله د خپل سیاست برخه بولي. په دې برخه کې پاکستان ډېره اوږده تجربه لري، او دا تجربه د پاکستان له ایجاد او بیا د افغان کډوالو د جهاد پر مهال پاکستان ته له تګ څخه شروع کېږي تقریبا نیمه پېړۍ تجربه لري. دویم بحث دا ده چې پاکستان غواړي د ډیورنډ فرضي کرښه رسمي کړي، او په دې ډول باندې وښيي چې د ډیورنډ فرضي کرښه دوی پر وړاندې رسمیت لري، او ځکه هم باید د ډیورنډ فرضي کرښې دواړو غاړو ته میش پښتانه او افغانان، په پاسپورټ او ویزه سره تګ راتګ کوي، هغه څه چې مخکې مطرح نه ولو. دریم بحث یې دا ده چې پاکستان غواړي په دې سره هغه ترهګري چې پاکستان ورته کرایه شوو، په هغه استخباراتي لوبو کې چې پاکستان انکارو، دغه د ترهګرۍ مسله په افغان کډوالو او د افغانستان په حاکمیت او ملت باندې وتپي. تاسو تر دې مخکې جناب مخلص صاحب ګورو چې د پاکستان حکومت بار په نړیوالو سټیجونو کې افغانستان په ناامني تورنوي، افغانستان په ترهګرۍ پاللو تورنوي، او وایي چې یو شمېر نظامي ډلې یا حرکتونه چې د پاکستان د ناعدلانه او ظالمانه سیاست پر ضد باندې پاکستان کې غبرګون ښودلی ده، لکه ټي ټي پي چې د پاکستان د بدلتوی پر وړاندې یو ولسي خوځښت، یو ولسي د ازادۍ غبرګون ده، هغه په دې تورنوي چې دوی له افغانستان څخه راځي. الله چې د هغوی ټولو مشرتابو جوړښت پاکستانی ده، او د پاکستان د ملت غبرګون ده. دا غواړي د افغانستان په ملت باندې وتپي، او په دې کې هم غټ هدف دا ده چې له یوې خوا پیسې جذب کړي، له بلې خوا د نړیوال ملاتړ جذب کړي، له بلې خوا په افغانستان فشار راولي، او په دغه بحث کې هم غواړي د پاکستان د ترهګرۍ څېره ومیندي. څلورم بحث دا ده چې پاکستان غواړي د ډیورنډ فرضي کرښې هغه خواته بنیادي تغییرات راولي، او دا تغییرات د پښتنو په سیمو کې ده چې پاکستان مثلا تر 2000 کاله پورې پاټا ته نه و داخل شوی، ولې کله چې امریکا دغه سیمې ته راغی، له امریکا او سیمې سره په یو سازش کې پاټا یې ونیول. دغه اسرائیلي اهداف غواړي امریکا پاکستان تعقیب کړي. پنځم بحث یې دا ده چې د افغانستان په حاکمیت باندې فشار راولي، او غټ کسبیز تحلیل د افغانستان له قضایو څخه لږ تر لږه په تېر اویا 50 کاله کې ولرو. د سیمې هیڅ هېواد نه غواړي چې یو قوي افغانستان، یو مقتدر افغانستان، یو واحد افغانستان چې ملت یې پیلی دی، واحد دی، او په دغه جغرافیه کې خپله خاوره، خپل هویت په قربانیو، سرښندنو، مجاهدتونو باندې ساتلی ده. دغه واقعیت غواړي تغییر کړي، او په افغانستان کې یو داسې نظام غواړي چې هغه د هند سره اړیکې د پاکستان تر مسلو پالیسۍ لاندې ولري، یا غواړي چې د مرکزي آسیا لاره بې قید او شرطه خلاصه وي، یا غواړي د افغانستان اقتصاد یو دوی په تاسو وایئ چې دغه ایستنه د مهاجرانو سیاسي اړخ هم لري؟ قطعا دا
د زاول هک د پالیسی جز د چی په افغانستان کې ستراتیژیک اوم ټاکلی و ولی تاسو ګوري چې په بالعکس په دې کې په افغاني اړخ کې د افغانستان حکومت چې نوی حکومت چې راغلی دی له هغه لومړۍ ورځې د پاکستان له پوځیانو سره جګړه کړې ده د افغانستان په جغرافي حدودو باندې چې البته دا زموږ اصلي حدود نه دي زموږ اصلي حدود باید دا وضاحت ورکړو چې هغه اټک ده هغه له آمو تر اباسینه زما خدای راکړې خاوره ده هغه زما طبیعي خاوره ده هغه زموږ طبیعي جغرافي ارماني او اصولي دایه ده دوی غواړي چې دغه دایې تر دغه ځایه محدودې کړي ځکه هم د افغانستان حکومت د ډیورنډ فرضي کرښې په حدودو کې مخلص صاحب د افغانستان د ټولو حکومتونو پر خلاف ډېرې جګړې کړي دي او د افغانستان له یو انچ خاورې څخه یې دفاع کړې ده چې دا بحث د ستایلو وړ ده د منلې وړ ده او په عین حال کې د حکومت موقفګیریو په یو شمېر اړخونو کې ډېرې اصولي دي خو غږ کوو چې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت باید د پاکستان په اوسنۍ خلک کې راپال شي بعد بخښنه په خوشحالۍ سره چې زموږ د بهرنیو چارو وزارت د پاکستان سره په وروستیو درزونو کې پلج ده متقی صاحب ته ملي رسالې خبرې کړي خبرې کړي د مذاکرات غوښتنې کړي دا چې هغه نه دي نړۍ خبرې منې او د اسلامي غوښتنې منې دا خو دغه مشکل ده ګوره موږ د غزې په مورد چې زموږ د عقایدو بحث ده موږ هلته ډېرې جدي اعلامیې ورکړي ډېرې جدي په اسلامي نړۍ کې د افغانستان اعلامیې تر ټولو جدي وي او د دې مننه کوو ستاینه کوو زما مسلمان افغان استستوب یې کړی ده خو د کډوالو مسله کې بهرنیو چارو وزارت اعلامیه دومره ګنګه او ګونګه ده چې د پام وړ نه ده غوښتنه ترې کوو د اسلامي امارت مرکزي ویان اعلامیې خپرې کړې دي غوښتنې کړې مرکې درلودې خو بیا هم په کار دا ده چې بهرنیو چارو وزارت چون بهرنیو چارو وزارت ده چون د افغانستان ډیپلوماسي دستګاه ده مسؤلیت ورګرځي چې متقي صاحب ډېر راپاله سي ترکیې سفر ډېر مهم خو لس ورځې سړی ورې نه چروي ښه ده چې راغلی وای او دغه اساسه مسله چې زرګونه مهاجرین راځي دغه یې سنبال کړی وای نو زه په دې باور یم چې په نوره کې البته په ټوله کې له کمیسیون څخه ډېره مننه کوو بهترین کمیسیون یې ټاکلی او دغه کمیسیون تر اوسه ډېر کار کړی او په عین حال کې د دفاع وزارت له څخه مننه کوو چې زرګونه یا سلګونه لارې لېږلې دي تر څو افغان کډوال له سپین بولدک او له تورخم څخه په عزت سره واستانه کړي دا ډېره د مننې ځای ده او دا د افتخار او ویاړ ځای هم ده ځاځی صاحب په ټوله کې هلته په پاکستان کې د افغانانو دغه شخصي شتمني ترې ګرځول کېږي نه پرېښودل کېږي چې دی له ځان سره خپل هېواد ته راانتقال کړي په ټوله کې دا خپل یو نوه زورواکي او باجګرنه له افغان کډوالو نه ده مننه کوم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل العقدة من لساني يفقهوا قولي مخلص تاسو ته سلامونه نکلي جامع صاحب ته زازي صاحب ته ټول درنو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه نکلي وړاندې کوم زه عربي ژبه په دې کامل بولم چې هغه ته هر لفظ لپاره جدا جدا لغات جملات واضح پکې دي هغه کې د ظلم لپاره ډېر واضح تعریف ده هغه ظلم لپاره لیکل کېږي چې هر څه له حد څخه واوړي ظلم ده دلته پاکستان صرف د خلکو شتمنۍ نه بلکې خلک سره سپک کړل مخلص د خلکو په کورونو باندې ورپورته شول شپې د خلکو کورونو باندې ورداخل شول د خلکو دوکانونو اسباب په بوټ بازار کې راواخیستل سړک ته ورته خطا کړل زمونږ خلک له ګریوان راونیول له پاکستان راویباسل دا هر څه اصول لري دا هر څه تای مراحل لري دا هر څه پروسس لري ته چې له خپلې خاورې کې خپل افغان رانیسې له خپلې خاورې نه وباسې دینه ستر ظلم څه رقم ده دینه ستر فرعونیت څه رقم ده دینه ستر تاغوت څه رقم ده خاوره زما وخت یې پوره قرارداد یې پوره وهل کېږم پکې زه ډبل کېږم پکې زه په غریبۍ په نیستۍ په زارۍ په ماجرت باندې مالته یو کور اخیستی و هلته ما موټرسکل اخیستی او ما ګاډی اخیستی او ما یو شناخت پیدا کړی و هغې نه دم زه بې برخې کړلم ظلم نه ده دا به داسې کوم کتاب وي چې ته ظلم له قبر نه کي دا به داسې کومه ژبه وي چې ته ظلم له قبر نه کي دا به داسې څه رقم انسان وي څه رقم وجدان وي چې ته د ظلم له قبر نه کي ته لاړ شه په تورخم کې او چمن کې زمونږ وګوره هغه افغانان خویندې میاندې وګوره چې په سړک باندې دي تجار نه ده راخلی پاکستان څخه سرمایدار نه در اخله پاکستان څخه کسبګر او فروشګا والا او دمانی والا د شخصي کورن والا پاکستان څخه نه دراستلی غریب بیچاره بیکار مزدورکار کراچیوان اغروزمزګر روزمزدور راستل د پاکستان څخه د 2000 به کوم طرف ته ځي دا مظلوم نه دي دا ظلم نه ده ته ماته د دنیا په بشریت د انسانیت د کوم تعداد خدل شو ادم علی السلام ته نو زپورې یو مملکت راوخه چې خپل گاونډي سره د رفتار کړي يهودو کې راوخه وا کفارو کې راوخه مشرکینو کې راوخه وا چې پاکستان افغانان سره کوي
ولی پس باندې مشکل لري حکومت سره مشکل لري اسلام آباد دی کابل سره خپل مشکل حل کی په مابین کې د مسلمانانو او افغانانو څخه کړي دي دا ول انسانان نه دي ته ضرب الاجل وته ټاکي بیا د قانون کې په جمعتون کې په مسجدونو کې په گاډو کې ورته اعلان کړي زی وزی دا خپل پروسس لري يهودو درته ویل نو سارا درته ویل کفار درته ویل مشرکین درته ویل چې په پاکستان د خدای او د رسول خاطر او کده کار مکو دا ظلم ده بیا هم تعالی سوانه خستل دا ظلم نه ده لاس خو دیوان خستل چې پروسس دم غلط سره روان کړه ده ته یو موقتی اداره د نړیوال اصول مطابق د حق نه لري ته دایمي او رسمي اداره نه ته یو موقتی اداره مننه تر ازما سره موقتی اداره تعریفونه ته مسونه ته کېږي د موقتی اداره حقیقي کې چې د مجیر نه وشړي مننه بیرته سره ګرځو زازای صاحب په یو ځلی د یو اشاره یو میلیون افغان کډوالو شړل چې جمع هم را روان ده یو بشري ناورین برامن سره نکړي نړی مننه سلامونه نیکی هلی قدرمن مخلص صاحب تاسې ته ډیر قدرمن منلی استاد جامعه صاحب ته او ډیر قدرمن منلی زازی صاحب ته استاد قدرمن و همکارانو ته او خپل زوریدلی کړیدلی ولست وړاندې کوم پاکستان د پیدایښت نه تر نن ورځې پورې زموږ د هیواد دښمن و او دښمن پاتې کیږي د دوی پر وړاندې زموږ ولس باید یو لاسی شي د شمال نه تر جنوب او د غرب نه تر شرقه پورې موږ یو وطني متل لرو چې هر څوک په خپل کور کې شاهزاده ده په پردي وطن کې د ذلت ژوند ده هغه هم په پاکستان کې زه دردونکي عمل ده ډېرې بدې د انسانیت او اسلامیت او د ګاونډي تو پر خلاف د عملونه پاکستان ډیر زیات کړي مګم دا ډیر فجیع عمل و چې د زموږ د ولس سره مهاجرینو سره یې ترسره کړلو زه په دې خوشحاله یم چې دوی بیرته خپل کور ته خپل وطن ته راځي دا د دې هیواد یوه ملي معنوي سرمایه ده نن ژاړي سبا به په دې هیواد کې خاندي او له بلې خوا نه د امارت اسلامي نه او د دغه کمیسیون نه ډېره مننه کوم چې ما یې پرون یوه ویډیو ولیدله په تورخم کې هغه جنرال صاحب مبین هم و یو مومن صاحب هم و د دغو مهاجرینو نه یې په څه شکل سره لکه خپل فامیل چې راځي په زیرایي ته نیې وکړل او بیرته یې وطن ته ښه راغلاست ورته وویل دا زموږ د دې هیواد هغه تنکي ماشومان دغه سپینګیري دا ټوله د دې هیواد د راتلونکي سرمایه ده یو غږ د افغانستان په ټول ولس باندې کوم چې د دغه هر څاڅکي اوښکې چې د دغو ماشومانو سپینګیرو مېرمنو له سترګو نه راتویې شولې د دغه غچ به موږ د دغه پنجاب نه اخلو د دې دپاره چې هیڅ وخت پنجاب نه غواړي چې افغانستان یو مستحکم نظام ولري یو مستحکم هیواد وي او دا هیواد په خپلو پښو ولاړ وي دا ټوله استاسې وګورئ یو زبرځواکه پاچا یعقوب یې وتښتولو د ګندو په ګندومک باندې د ګندومک تړون پرې وکړلو او بلې امیر عبدالرحمن خان ته یې کرخه راوکاږله او ورته وویل چې خوښه دې که منې که نه منې دا معلوم هم نه ده چې دا تړونونه شوي دي که نه دي شوي اوس مشکله دا ده چې دا تاسې یاداشت هم کې هندوستان اوس خپله خاوره غواړي او دوی پاکستانیان پنجابیان په دې مطمئن په خپل موضوع باندې آیا دغه به یو بشري ناورین رامنځته نه کړي د دومره کډوالو راایستل که تاسې اجازه راکړئ دا خو بشري ناورین ده عوامل یې څه دي چې دوی دغه کار کوي عوامل یې دا دي چې موږ یوه لویه ستونزه د پنجاب سره لرو چې دا د ډیورنډ کرغېړنه کرخه ده چې یو قوم یې په دوو برخو ویشلی ده دوی ډارېږي که چېرته هندوستان خپله خاوره وغواړي افغانستان حتما خپله خاوره غواړي دلته همدغه مهاجرین چې په دې پاکستان کې دي دا به یو لوی خنډ راتلونکي کې پاکستان ته وشي دوی نو هڅې کوي چې دغه مهاجرین د پاکستان نه وباسي نو د دې دپاره دلته افغانانو ته لازمه ده چې اوس یو موټی شي یو ملي وحدت وکړي ملي یووالي ته تامین کړي او ملي ګټو ته باید ژمن وسي تر څو وکولی شو چې یو قوي نظام په افغانستان کې ولرو او هر څوک چې د دې هڅې کوي
چې د نظام را نسکوریدو هڅې کوي هغه د دغه هیواد ملي خاین ده د دې لپاره چې څو نظامونه په دې هیواد کې را نسکور شول مننه ګټې ونه کړله پرته د بیرته تاسو ته راګرځ زاده صاحب مننه جامع صاحب مهاجر چاته ویل کېږي او د اسلامي او نړیوالو قانونو له مخې د کوم حقوقو درلودونکی ده مننه مهاجر د افغانستان د کډوالو شورا هم په یو تعریف کې مهاجر یا کډوال هغه چاته ویل دي چې په هر ډول سیاسي اقتصادي او بشري دلیلو سره یا حتی له هیواد څخه ولاړ شي ولو که دا حتی بعضې مسئلو کې چې نړیوال کنوې اقتصادي انګیزه هم ولري کډوال بل کې داسې ځکه اقتصادي نامسونیت هم د کډوالۍ بحث کېږي او د افغانستان په تاریخ کې ګڼې داسې مرحلې راغلي چې افغانستان افغانان مجبور شوي دي چې له هیواد څخه ولاړ شي پاکستان ته هم د افغانانو تګ یو وخت کې شوروي اشغال وو هلته ضیاالحق ویلي وو چې د افغانان مهاجرین موږ انصار دوی مهاجرین دي او کله چې د پاکستان په ګټه وه مسله کله چې پاکستان له برژنسکي څخه پرې پیسې اخیستې کله چې پاکستان پوځ پرې اکمالېدو راشن واخیستل نو برښتا موږ د پاکستان لپاره انصار وو ولې کله چې افغانانو د خپل جغرافي د وحدت خبره کوله بیا دغه انصار وشړل شول او توهین شول تحقیر شول د ښځو له غاړو څخه یې غاړه کې خلاص شوې زندان ته واچول شول سترګې یې وویستل شول په سړک وسبلول شول او په نهایت هغه کارونه ورته وسو چې اسرائیلو د غزې سره او فلسطینیانو سره د وحشت او جنایت په تاریخ کې هم نه دي کړې ولې زموږ په جنوب آسیا کې دویم اسرائیل پاکستان وکول او الحمدلله یو د خوښي ځای دا ده چې اول ځل ما پاکستان ته د اسرائیل کلمه کارولې او پاکستان مې د جنوب آسیا اسرائیل بللی ده او نن ټول افغانان په یو ډول نه یو ډول باندې همدغه کلمه کاروي ما په 2018 کال کې په 2014 کال پاکستان ته د جنوب آسیا د آزادو قومونو زندان دویم اسرائیل ولل الحمدلله چې نن یې ټول که د حکومت اوسني واکمن دی او که ټول مستقل افغانان دا وایي نو بینان د مهاجرو حقونه یا دا د جنواب کنوانسیون کې خوندي دي دا د یونیسار په بحث کې خوندي دي پاکستان که څه هم د جنواب کنوانسیون نه دی امضا کړی ولې له یونیسار څخه پیسې اخلي کله چې دغه پیسې له یونیسار څخه اخلي حتمن دوی یونیسار ته تعهدات هم لري دویم بحث دا دی چې موږ له پاکستان سره د اسلامیت اصل لرو په اسلام کې هم د کډوالو بحث دا که حتی د اسلام له لویو کډوالو راواخلي یا په اسلامي خلافتونو حکومتونو کې د مسلمانانو د تګ راتګ مسله دا د دوی آزاد بحث وو که څه هم اسلام کې ملي جغرافیه نشته ولې د اسلامیت او د اسلامي اعتقاد پر بنسټ باندې مسلمانان حق لري چې له یوې سیمې څخه بلې سیمې ته ولاړ شي بل دلته مخکې زاهد صاحب یادونه وکړه مشر زاهد صاحب وویل دا زموږ خاوره ده موږ د دې خاورې دعیه لرو پېښور زما خاوره ده پېښور زما وجود ده پښتونخوا زما خاوره ده پښتونخوا زما وجود ده زه به په همدې غیرت کوم او دا زما غزه ده او اسلام آباد ته لبیب ده او پېښور مې را ملا ده دا به ازاده وو په دغه خاوره باندې په دغه خاوره باندې چې مخلص صاحب حقوقي ستونزه ده چې د دوی ستونزه ده باید افغانان نه د مهاجر خطاب وکړل شي او نه په دغه ظلم او فساد د مهاجرو د حقونو په تړاو چې کوم حقونه لري چې هغوی باید مستفید شي کډوال ټول حقونه لري مثلا کوم حقونه د تعلیم حق لري کډوال دی آزاد وجود او سیدو حق لري کډوال دی اقتصادي تشبث او پانګونی او شتمنۍ ترلاسه کولو حق لري حتی کډوال په یو شمېر هیوادونو کې چې قوانین خلاص دي لکه رفایي ټولنه هلته د انتخاباتو حق لري سیاسي ګوندونو جوړولو حق لري نن د انګلستان لومړی وزیر رشي سوناک یو هندو ده او مهاجر کړی ده مثلا د ګڼو هیوادونو د کاناډا دفاع وزیر یو سیک ده د لندن ښاروال یو صادق خان یو پاکستانی ده چې دوی ډېر پرې ویاړي چې صادق خان هغه د توره کړې ده خو هلته قوانین شته یو شمېر اصول شته موږ خپل ټول اسلامي ارزښتونه شاته غورځولي دي مهاجرینو دغه حقونه چې تاسو یادونه وکړه دا ورکړل شوي دي کله هم نه تاسو په تورخم کې د افغان کډوالو حق مسله ګورئ چې وایي موږ به کله دیاړي یا مزدوري کوله دا به مې راڅخه غلا کوله او چې کور ته به ولاړو زموږ اولادونه به د شپې نهره شپه تېرول په پاکستان کې پاکستان دلته په کابل کې پاکستان سفارت غل فاسد او چرکونکو لبنانو سلیډو پرډرن پر ذکر کې والی پاکستان ملیشي غلا د پاکستان بسونه افغانان خرڅونکي پاکستان پوز ټول زندانونه د افغانانو ډکته بس دا دی چې پاکستان بدبختانه مخلص صاحب چې یو بشري اصل ته یو اسلامي ارزښت ته یو له افغانستان سره د ګنجیتوب اشتراک ته او له افغانانو او پښتنو سره د یو تاریخي تعامل پر اساس چې ای خواته نږدې 15 میلیونه پښتانه او 15 میلیونه بلوچان لري او هغه زموږ د تاریخي جغرافیې دغه له دې سره ښه ورځ نه ده کړې ځکه پاکستان پوهیږي په یو ستراتیژیک ذهنیت کې په یو ستر ذهنیت کې په یو ستراتیژیک عمق کې د قضایاو چې
که افغانستان 200 چیزی کوکنه ای او دغه وصول شل میلیونه پښتانه او بلوچستان د افغانستان د حاکمیت او ګټو پر دفاع وکاريږي پاکستان وجود نه لري ځکه پاکستان د ملت ارمانونو او دایو پراساس نه درمسوي پاکستان د استعماری مصالح پراساس متسوي ده ځکه مکا په ترهګری او تروریزم کې ده نه د پاکستان په اقتصادي غړونه کې او نه د پاکستان د ملت پر ټولونه کې نه لسیمي او افغانستان سره په مثبت تعامل او ډیپلوماسي کې زازای صاحب اسلامي امارات سوزلی ویلي پاکستان ته چې د کډوالو زور شړل ودروي او جمعي هم را روان ده یعنی اسلامي او نړیوال قوانین هیڅ اجازه نه ورکړي چې داسې ظلم دی وشي نو په دې برخه کې د نورو نړیوالو مؤسساتو یا بنسټونو مسؤلیت څه ده چې د افغان کډوالو له حقوقو څخه دفاع وکړي مننه کوم مخلص صاحب زه هم چې راځي اول خپل مسؤلیت ته متوجه شو پاکستان زموږ هغه غریب قشر راوشړلو منکرې ترې نه شو راوشړلو نرخ اندر ته راوشړلو او چې هلته زموږ تجاران پراته دي کسبکاران پراته دي میلیونران او میلیارډران پراته دي چې په لکاو لکاو روپیو سر پاکستان ته ټکس ورکوي هغه دي اوس خپله بکسه راټوله کې افغانستان ته راشي دا یو قدم دویم قدم کې بهترین قدم به دا وي چې موږ تاسې د کونړ په سیند باندې ډیم جوړ کړو ورنه بند ورته جوړ کړو دا بهترین غچ ده واخلئ دې نه دویم قدم راځي دغه پاکستان سره ام دا اوس دستیم دا نن شپه دی قضاوت ټول ام د قانونو کې ام د معاملو سکه پاکستانی تولیدات نور نه اخلو نیت نه انتقالو دغه د اقدام دغه د افغانګری دغه د خپل ځان بس نه ام د اقتصاد په خپل دريږي ام به تا د افغانانو او د اوخو غچ اخیسته وي د پاکستان څخه ام به تا د پاکستان څخه اقتصادي غچ اخیسته وي ام به فرهنګي ام کلتوري اخیسته وي جوړ کا یو اساسي شبخانه جوړ کا په کابل کې جوړ کا پنځه ولایتونو لوی ولایتونو کې اساسي شبخانه جوړ کا بهترین غژ ده ستارټول پښتونخوا د پاکستان د افغانان مرزان باندې آباد ده او ټول رټول په افغانان باندې آباد دي هم د اسلام آباد نیم اسلام آباد د افغانان څخه ډک ده چې خارجي کیسونه لري روان دي هر شپه تقریبا لزر افغاني صرف کرا ورکوي تنه راوځي اقدام کوي نه کو نور ملالمت ته مزارې نه کو نړیوال تزارې نه کو اروپا استرالیا امریکا تزارې نه کو په خپل ځان نور اقدام کو تولیدات بندو شفخانه په داخل کې جوړو نور مرزي ته هم نه ورزو سرتخانه سره جوړو د دې بځای چې الته لاړ شي خپل میوه په 2 روپی قیمت خرڅ کو ساتوي بل موسم ته ساتو راځي دغه د اقدام و نه کړله اسلامي امارت غوښتنه ته نه وکړله نړیوال غوښتنه ته نه وکړله يهود غوښتنه ته نه وکړله نصارا غوښتنه ته نه وکړله مشرکین غوښتنه ته نه وکړله اسلام آباد نه در سره مني و نه منل در سره انساني قوانين در سره کینه ناستل بشر دوستي سره کینه ناستل هغه ګاونډیتوب در سره کینه ناستل اوس ستا ورده اوس راځي قانون مونږ ته ځمند لیکل کیږي تاریخ مونږ ته ځمند لیکل کیږي او څوک ناز د تاریخ سره لیکي چې افغانانو د پاکستان جو په سر کم ورکړلو په کوم قدم کې سره ورکړلو آیا زه د کونړ په سیند باندې خو دغه بند جوړول د خپل او ثواب نه د چال ته افغان کډوال هیواد ته راځي او خپل عام افغانان ورته ګولان په غاړه اچي د خپل قاطع ځواب نه ده چې کموږ وږي یو یا کموږ ضعیف یو خو خپل موږ ورونه او خوایند چې تاسو را شړی موږ هر کله ورته وایو دا یو قدمونو څخه یو قدم ده د مومن صاحب د کور آبادی اند څه ور سره نور تللی پلاوی د پټول کې افغان لوبغاړي حتی خپل ایوارډونه ورته ډالې کړل ماجرین ته سیاسي شنون کې تللی دي اجتماعي فعالان تللی دي کرکټ مینان خپل مډالونه ورته ورکړل تجارانو پیسې ورته راوړل غلې خو یو قدم دغه درازي بنیادی قدم سره واخلو بنیادی اساسی قدم سره واخلو 15000 کلن تاریخ سره لرو او سم دیو مرزی لپاره پاکستان ته روان یو 15000 کلن تاریخ سره لرو او سم در باندې بند کیم ټول تجارت دی بیرته لفت کینی 15000 کلن تاریخ لرو او سم د پاکستان ویزو لپاره 450 ډالر پور پیسې ورکو ولی بنیادی کار سره نه کو بنیادی کار د پاکستان د غلامی نه خلاص دل دی بنیادی کار چې دی اصلي شفخانه په افغانستان کې بنیادی اساسی شفخانه جوړول دی د عام ولس لپاره شفخانه د مرزی څخه خلاص شو دویمه ستخانی دی دریم د کونړ په سیند باندې بند جوړ شي کچیر ته اسلامي امارت دغه بند سره جوړ کی دغه بند سره جوړ کی دا به دغه د 5000 کلن تاریخ د افغانستان حکومت د په زرین کرخ باندې ولیکل شي چې اسلامي امارت په کونړ سیند باندې بند جوړ کړل او د څه کار سره وکړلو چې د پاکستان ځخه د 5000 کالو غچ سره واخستلو د ټول کړونو د ټول ظلمونو د ټول واشتونو چې پاکستان افغانستان سره کړی دغه 5000 کلونو کې د پاکستان یو جواب ده د کونړ پر سیند باندې بند جوړول دي دا بهترین جواب مننه زازای صاحب پټوله کې تاسو به وس خبرې چې پاکستان کې عام افغانان زورول کېږي بندیان کېږي وضعیت د افغانان افغان کډوالو څنګه دلته او څنګه ارزوي
دا تاسو ټول په خپل ګوري چې په ویډیوګانې نشر کیږي او هر ورځ په خبری رسانې کې نشر ته سپارل کیږي. د پاکستان پر دغه فجیع عمل باندې پرون زه په لاره کوم، د آلمان تلوی رادیو هم ډیره تقبیه کړو د پاکستان دغه عمل. اصلا که تاسو وګورئ دا پاکستانیان د خپل قانون ته آئین وایي، د یو لنډمهاله حکومت دا صلاحیت نه ده چې دغسې یو پریکړه وکړي. د دې دپاره چې دلته د پاکستان دا د اردو یا د نظامیان چې دي دا کار کوي. تاسې وګورئ چې اول خو هم دغه سړی چې ځان ته پښتون هم وایي ډېر سپک عمل یې د زموږ د افغانانو پر وړاندې ترسره کړلو. دا به یو ورځ ټاکنې په پاکستان کې ترسره شي او هلته به یا دا نواز شریف یا دا بل کوم بل پنجابه به واک ته ورسیږي، هغه به بیا بېرته هم دغو پښتنو ته دا پیغور ورکړي چې مونږ په وخت کې خو چې مونږ صدر اعظم یا جمهور رئیسانو مونږ افغانان نه دي ایستلي، تاسې خپل خپل پښتون تاسې وباسلی. دلته زما یو غوښتنه د افغان ولس څخه دا ده چې مونږ دا 15 کاله تجربه کړل، نظامونه راغلل رانسکور شول، مونږ ته یوازینۍ لاره د بریا مونږ ته د دې هیواد راتلونکي نسل لپاره کار هغه دا ده چې پرته له ملي یووالي څخه بله لار مونږ نه لرو. مونږ باید ځان ته نور اجازه ورنه کړو چې خپل هیوادوال د ویښته په قدر په سر باندې وځولو. او دغه مهاجرین چې په دې پاکستان نه افغانستان ته راځي همدغه نیک برخورد چې هلته مخکې د تاسې دواړو قدرمنو میلمنو یادونه هم وکړل، هغه مومن صاحب و مبین صاحب و نور هلته ما ډېرې نمونه نه پېژنم، پېژندل شوې څېرې ولیدلې چې ډېر په مینه او محبت سره یې د هغو نه پذیرایي وکړله. حتی یو سړي ژړل چې ما نه 40,000 کلدارې وي که 50,000 کلدارې واخیستلې، هغه جنرال صاحب مبین هغه بل هلک ته غږ و چې راشه ده ته دغه پیسې ورکړه، زه دا پیسې در کوم په خپله غېږ کې ونیولو. ګوري دا څومره نیک عمل ده، هم انساني ده، هم اسلامي ده، هم افغاني ده. او واقعت یې ته هم چې هم د پښتنو په هغه اصیل کلتور و فرهنګ کې همدغه سی گنجایش لري. دې ته باید نوره مونږ کار وکړو چې د افغانان په خپلو منځو کې سره یوځای شي. تاسې مخکې یادونه وکړله چې مهاجر اصلا پاکستان او اسرائیل دواړه دي. کله چې چرچل دوامه نړیواله جګړې خلاص شوله په سرات سره ویل چې مونږ دوه ماشومان نړۍ ته وړاندې کړل، یو اسرائیل یو پاکستان، و دوی د خپلو ګټو دپاره همدغه دوه انجو هیوادونه په دې نړۍ کې رامنځته کړي. اوس دومره اسرائیل زورواکه دی چې دی څومره بشري جنایتونه په غزه کې کوي. زما له نظره د اسرائیل او د پاکستانیانو توپیر شتون نه لري. مننه ځاځی صاحب، بیرته تاسو راګرځو. جامع صاحب، اسلامي امارات د همدغه کډوالو د ستونزو د حل لپاره یو عالي کمیسیون ټاکلی ده چې د دوی ټولې ستونزې به حل کوي او اسانتیاوې به ورته برابروي. د اسلامي امارات دغه ګام څومره مثبت ارزوئ؟ نهایت مثبت ده او دا د یو مسؤول حکومت ګام ده. مننه ترې کوو، نه یوازې چې دوی هغه د لسګونې کمیټې جوړ کړي فعالې دي، بلکې کار یې هم نتیجه ورکړې ده. موږ دغه کمیسیون څخه ته هیله کوو چې لکه څنګه چې کار جدي روان ده، دا باید کار جدي سي. حتی دا باید په شفټونو باندې وویشل شي، دوه درې شفټه باید هغه تخنیکي او مسلکي خلک د شپې او د ورځې لخوا کار وکوي. که څه ما بېګا په تورخم کې ولیدل چې د شپې لخوا هم کار روان ده. ډېره مننه، ډېر کورودانه وایو. دا زموږ افغانان دي، دا زموږ وجود دي. که پاکستان شړي، موږ باید دې ته په کور کې ځای ورکړو. هر افغان څخه هیله کوم چې او کمیسیون باید دا ترتیبات ونیسي چې که موږ یوه کوټه یا یوه خونه یا دوه خونې زیاتې لرو، راځئ په دا ژبه کې هغوی ته ورکړو. که خونې نه لرو، یو بوجۍ اوړه ورته ورکړو، د تودېدو لپاره یو څه ورکړو. ډېر سخت ژمی را روان ده، یخ ژمی را روان ده. په ټوله کې عمارت ټول خپل امکانات بیخي مننه خیر اوسي، عمارت نه مننه کوو. ډېر دې خیر اوسي، کور دې ودان. غوښتنه کوو چې په زومي کې چې ښوونځي هم تعطیل دي، مدرسې هم تعطیل دي، مدرسې او ښوونځي او دولتي ودانۍ دي چې په یو مکتب کې مثلا زما په بابا مینه یعنی ارزان قامت کې یو مکتب کې سل اتاق دي، سل کوره پکې جایي. دا که موږ کابل کې په افغانستان کې 3,000 مکتب لرو او 9,500 مدرسې لرو، دا 40,000 کېږي. 40,000 کې چې سل اتاق سي 40,000 بېخي تقریبا موږ دغه 2-3 میلیونه مهاجر مې دي کې ځای ولی اوسو. په راتلونکي کال کې دي ورته
کشتی پی کانال مطلقا کډوالو تور کی مطلق من حکومت سره مخته نه ده چې له ایران او پاکستان څخه راشل کیدون کی او راسل کیدون کی خپل خوګه راتلون کی مرغان او تدیدی وطن دی افغان بن دوی د ازمکه ورکړي د ازمکه په آباد کړی او دا دوی حق ده د دې تر څنګ مخ ځای صاحب مولجی د کونل سن باید مو وترو مخلص باید وترو کمو غواړو 15 کلن تاریخ وګټو کمو غواړو تاریخ ولیکو کمو غواړو ملت سازي وکړو زوام امارات د کونل سن وترلی زرګونه کال تاریخ ګټل او د امارت هیڅ منتقد نه بنو د دې جرأت ونه کوي چې تاریخ د پری خپل ضرورت مرفه کوي خدا ضرورت هم ده تاریخ ګوري ضرورتونه را فکول تاریخ ګټل ده له احتیاج خلاصېدل تاریخ ګټل ده له پاکستان نختون ته نه تک تاریخ ګټل ده یعنی نو امارت ول تاریخ ګټي تاریخ به دی ودی وګټل شي هر احتیاج را فکول ده تاریخ ګټل دي مخلصه دا برخه به ملي چې خپل ضرورت هم را پسي ول دا به مشي تاریخ بدلی کله وي تاریخ سازي د ملتونو ژوند ده ملتونه او تمدنونه پرته لدې څخه بکانس پیدا کله دریم دي تر څنګ دي مرکزی اسیا ته د پاکستان په لارو باندې یا ګمرک زیات کی او یا دی وتړي که زمغه دغه ته گوادر ته او چابهار ته اجازه نه ورکول کی دا لارې باید پرې وتړي د پاکستاني تولیداتو له کلی نیولې تر عامه او تر هر څه پورې باید بایکاټ وتړو اول موږ ملت زه سر له نن څخه نور نه پاکستاني کیله خورم نه ام خورم بلاد زما د انارو پیو ګرځي بلاد زما د الو پیو ګرځي زه خپل وطني تولیدات کم نه خورل او بدرم له درده بعد عمر خو پاکستان ته بد لاړنس او له درده د مرکز څخه مخکې باید د افغانستان حکومت اجا قل درې سلور رختونه چې ظرفیتونه شته جمهوریت روختون ده ظرفیتونه شته کوي مدیریت غواړي چې تر اوسه تر یو ځای دا مدیریت شوی ده له چین څخه له مرکزی اسیا هیوادونو څخه باید موږ دا ظرفیتونه تقویه کړو له عربي نړۍ څخه له نور نړۍ څخه چې موږ خپل څلور پنځه روختونه چې مهم او عاجل وزارتونو ته دغه لرو دا باید راپسو مثلا زه یو بیل ګرځم زما مور د فیزیوتراپي جدي مشکل لري الحمدلله کابل کې شخصي روختون کې دا فیزیوتراپي مسله حل شو دا کما پاکستان او ایران ته وړاندې نه لیکت لګد و درې لک افغاني ضرورت لوم ول دلته په کابل کې په وادي روختون کې دا په 15000 افغاني باندې حل شو نو وینم کده غزه په تونه پراخ شي موږ به د پاکستان له احتیاج خلاصو موږ به د پاکستان له محتاج خلاصو موږ به حاجب نشړي بل خبره هم مهمه ده یو افغان کډوال باید مخلص ځاځي صاحب په پاکستان کې پاتې نشي په پاکستان کې پیرات که یو افغان کډوال په ایران او پاکستان کې پاتې شي بده پوسه چې تاسو وایئ که دا غریب کډوال شړي موږ به دا سرمایدار کډوال دی نه دا غریب کډوال همدا غریب کډوال یو بیګاز سپنګره وایي چې زکل له تورخم را وختم وای ما خاور خپل و یو طالب مجاهد راغی ما ته وایي چې بابا و خنل بې دي و هم ورته چنل بې دل نه مال دې خار سره نه ځواني کړو مال دې خار سره خیانت کړو ما دې کا خاور ته په درنستر غنو کدلی زه پاکستان عزت کړم دې دې خاور قدر نور کوم هر مهاجر او کډوال افغان چرته البته پاکستان کې مهاجر دي زموږ وجود دي زموږ هر یو لمړی وزیر ده موږ ته هر یو دې وطن سره مینا کو دي افغانان ډیر مینا نه خلک دي افغانان ډیر وطن ته ژوند خلک دي افغانان ډیر په نظام او په خپل هواد باندې سرخوندون خلک دي زمو که ساسات ولا تعقل هغه او خیار تاسو اختیار کړی دا باید وسدو حتی پروپا کې باید موږ خپل مهاجر سره امریکای ول حساب غان باید مخ کې داونه وسو ځل څه وکړه مشر ځل څه چې موږ باید په هیڅ ډول باندې افغانان دي ته اړ نه کړو چې ول وطن ولر اسلامي معرف اف اف کړی دا تاریخي کار کړی دا ملي کار کړی او تاریخ ودا ستای خو هڅه دی وکړي چې دا اف مو ساتل شي افغانانو ته کار پیدا شي کار د اهلیت په اساس وشل شي خو انځ خلاص کړي ګوري مخلص صاحب یو خبره ده کومه ګنش میر افغانان په دې خاطر له وطن دي چې خوانځه اخلاص نه اسلامي مراد دا موضوع نه درت کړي جامع سره نه ده او خیر باندې تخنیکی بحث روان ده خیر یوسی خیر یوسی خدا دې کلونو کار نه ده چې نسلونه مو بیا پاکستان ته احتیاج دا دې ورځو کار ده چې نسلونه مو دې پاکستان له احتیاج خلاص خوانځه خلاص کړي ملي اتحاد ته کار وکړي افغانستان قدرتمن کیږي د غوسنه سول او امنیت به د افغانستان د اقتدار پر دفاع کړو زازای صاحب آیا اسلامی امارات یا دغه کمیسیون به په یوازې توګه وتوانیږي چې یو اشاره ومیلونه کسانو ته خدمات وړاندې کړي یا باید نور نړیوال هم باید دې ته راودانګي زه یو غږ بل کوم مخکې د نتایج سوال تر راشم زه هم چې محسن داوړ چیرته ده غفار خان چیرته ده منظور پښتین چیرته ده دا په یاد ساتئ پاکستان ډېر قوي سیاست مخته چولی ده پښتونخوا نور هم ځان ته کمزور کړ افغانان ته نه وستل تاسو چې دغه مشران محسن داوړ د کوم منظور پښتین د ک علي وزیر ده تاهر یو چې دا تاسو په وړو وړو خبر باندې جلسات کول مظاهرې کول په میلیون میلیون خلک درته راوتل تاسو کمزوري کوي تاسو د افغانانو په دغه بې عزتۍ باندې په دغه سپکولو باندې په دې راشړلو باندې په دې ظلم باندې خو به ما یو غوچت کړی و
چو پاکستان استیبلشمنٹ دا کفر دا دا ظلم دا دا گاونڈیان دی دا زمون افغانان دی دا زمون پختانه دی اوس پوری موږ دوی په خاور کې پراتی په خپل خاور باندې تاسو ظلم ستمر باندې کوي یو دوی مرزو تاسو سوال ته مخلص صاحب چې وو ان شاء الله لازم کچیر ته په پورا ژمنتیا سره انصاف سره تخصص مد نظر سره دغه کمیسون قوی ګامونه سره واخل ان شاء الله لازم دولس کمیټې لري چې هر کمیټې مسلکی د ورته ان شاء الله لازم ان شاء الله لازم چې موږ کولای شو دغه کمیسون په واسطه باندې دغه کمیسون په سبب باندې ان شاء الله لازم د خپل راتلونکو افغانان څوک راغلي دي یا روان دي د دوی خدمت به سره وکړو لاس پلاس به ټول افغانان ورکوي وګوري چې هرات کې زلزله شولا لنګرهار لپکتیا نه لخوس نه لغزنی نه هر ولایت خلاړل هلته ورته پریوتل د هرات خلکو چې سره وکړو خدمت سره وکړو دا زموږ د افغانان لپاره خوشخبری ده د منان لپاره ځانګړي خطر ده اوس تاسو وګوره په چمن کې وګوره په تورخم کې سره وګوره بیا هم د تور هرات څخه کندهار څخه بدخشان څخه زابل څخه پنشیر څخه ټول افغانان تللی دي تر څو دوی ته خراغلا سره وي دا د افغانانو یو والی ده دا دښمنانو ته یو د ځانګړي خطر ده چې وګوره نه افغانان نور په یو لا شول تاجک او ازبک او ازاره او کشر او مشر دا نور خبره لاړه چې مصیبت راځي غم راځي پریشانی راځي مشکلات راځي چې صرف نوم افغان ستا خدمت کې به ولاړي او تاسو وګورئ پاکستان دروازې کې مرته هم که چمن دی هم که تورخم ده دواړه کې ورته ولاړ دي ان شاء الله لازم د کمیسون سره به هر افغان تر خپلې وسې پورې کومک سره کوي ژمی را روان دی مخکې جامع صاحب ډېر ښایسته سپارښتنې سره درلودلې کنړ سیند باندې به بند وروسته جوړېږي راځي همدا نن شپه چې دا پروګرام سره ګورو دا تعود سره وکړو چې پاکستاني تولیدات مکمل سره بندوو که شیدې دي که مالټې دي که سبزیجات دي که میوجات دي که حبوبات دي که دغه تولیدات دي مکمل بایکاټ پاکستان سره د چا لپاره چې پاکستان زموږ دښمن دی او دښمن سبب تاسو بېته استعمال کوي تاسو غټ مالیه ورکوونکي استئ کومه کوونکي استئ او بل موږ ټول په کور کې دوه جوړه درې جوړه داسې اضافي کالي سره لرو چې هغه موږ تاسې نه سره اغوندي بوټان سره لرو دسکټ سره لرو واسکټ سره لرو جامپر سره لرو کالي سره لرو ورکی ورکی اندغه غربه او غربت ورکی پته تا سکن په خدای وکش پاکستان ټول غریبان را شړل دي پاکستان ټول عاجز را شړل دي پاکستان ټول روز مزدوران را شړل دي دوی په موږ باندې حق کیږي راځي اندوی ته لاس په لاس ورکو یو پاکستان بلا تیر کې بیرته ماتول غواړو څوک پاکستان کې دي ملیونران دي کسب کاران دي اغنه در شړل عزت ورکی کور ورکی درجه ورکی موټر ورکی پولیسان یو مخ ته نه یو شاته نه ځکه په پاکستان په هغه باندې نیوی د کیک چلته تاوان دي هغه بیرته ساتل دي اغه د خپل د افغانستان نن دارا وشل سبا تام را شړي نن دارا وشل سبا تام را شړي پاکستان راځي راوځي په عزت سره راوځي د خپل ورونو ترڅنګ د افغانستان کې سرمایه گزاري وکړي شفخانه جوړ کړي جمعه جوړ کړي مدرسه جوړ کړي سپر سٹور جوړ کړي دلته سرمایه گزاري وکړي عزت مو قدر مې خپل وطن مننه کور ودان زازای صاحب څنګه کولای شو چې دغه کډوالو ته د ستونزو د هوارولو لپاره موږ نړیوالې مرستې را جلب کړو سوکو دا خو په خپل امارت اسلامي مسولیت هم لري چې نړیوالو باندې ملګرو ملتو باندې غږ وکړي او هغه چا باندې غږ وکړي چې مثلا ریچارډ بینت او دا توماس ویست او یادا د عربي هیوادو استازي یادا د شرقي یا د روسیې د نورو چې تر نن ورځې پورې پر افغانان او طالبانو حکومت باندې نیوکې کولې هغه اوس چیرته دي ولې خپل غږ په نړیواله کچه په ملګرو ملتو کې د پاکستان پر وړاندې یو اعتزازي غونډه نه دایرهیي چې تر څو نړیوال په دې متوجه شي دغه ویډیوګانې فلمونه وګوري چې پاکستان د افغان مهاجرینو په هکله هغه ناروا بشري جنایتونه ترسره کړي دي د نړیوالو د بشر د حقوقو د نړیوال د ملګرو ملتو د کنوانسیون په خلاف دي کله چې دوامه نړیواله جګړه پای ته ورسېدله د ملګرو ملتو شپاړسمه ماده په هغه کې په صراحت سره سیاسي پناهنده اجتماعي پناهنده مذهبي ژبني قومي پناهنده ته دوی پناهندګي ورکوي همدغه پاکستان په دې څو لسیزو کې د هر افغان پر وړاندې چې هغه په کمیشنري کې راجستر شوی و د هر افغان پر وړاندې د نړیوالو څخه د ورځې درنیم ډالر اخیستل هغه درنیم ډالر تاسو زر درې میلیونو کوي چې د ورځې څو میلیونه ډالره کتل دغه ټولې ګټې چې دي د پاکستان د لاسه ووتلې اوس هغه مرستې خپله دوی د نړیوال هیوادونو ملګري ملتونه که امریکا د که ټول دي د افغانستان سره کوي ما په پاکستان کې ژوند کړی دی زه په سیف د چلډرن کې مینیجر دی یو پروژې وم په ټولو کمپو باندې ګرځم تر میاوالي پورې دا خل ډانډه پورې دا ټولو ځایو کې مانسری کې مال ته مهاجرینو ته د ټیکې ور وړلې چې هغو افغاني لباسونه تنې جوړول
نور شانی تنه جوړول هغه بیا غصب د چلډرن کې مغازه و یا بهرنی هیوادو ته صادرېدل. پاکستان زه ډېر ښه پېژنم، یوولې ته یو ورځ لاړم، کډه مې را سره وه، هلته مې چې ولیدل یو دغه بابوی ورته وایي که څه ورته وایي د پنجاب یو افغان ماجر په دې لګته ولو، کډه مې ژړا وکړله، وایي زه خو دلته نه پاتې کېږم تورېلی، دا خو داسې بد حال ده په دې باندې. هغه ټول د شمال د ازبک خلکو په خدای د لمر ته ناست و، د پاچي داسې کندلې وي، دا هغسې فکرې کولو چې یو ناامیده راتلونکي ته، اوس خو یو امید ورته پیدا شوی ده او دروازه ورته خلاصه ده، بیرته د خپل وطن ته راشي. دا ټول ماجرین د دغه زلالت نه، د دغه ژوند نه، خو افغانستان کې چې یو چته ونه لري، ډېر شرف لري د دغه زلالت څخه چې پنجابیانې د افغانانو پر وړاندې کوي. تاسې د پنجاب تاریخ ته وګورئ، د هماغه لومړني صدراعظم د دوی چې لیاقت علي خان و په کمپنی باغ کې، دا خبره مخکې ما کړې ده، په 1950 کال د اکتوبر پر 14 نیټه چې 100,000 نفر هلته شتون درلودلو. او رئیس ازی صاحب کولی شم په دوو ورځو کې افغانستان ونیسم. یو بله سپکه خبره یې وکړه چې زه نشم کولی، هغه وایم د غازی ببرک خان زادران زوی سید اکبرشاه زادران هلته ناست و، زوی ورسره و، خپل زوی ته یې وویل چې ووځه توپانچه یې راوباسله، لیاقت علي خان په درې ډزو په دې زړه او په دې سر وشتلو، مردار یې کړلو. هغه هم هلته د پنجاب د آی سي آی لخوا نه په شهادت ورسېدلو. په همت کې په غیرت کې په نړۍ کې نوم لرو، اوس هم دا همت او غیرت لرو چې خپل دغه تللي مهاجرین وروڼه چې په پاکستان کې دي یا د نړۍ په نورو هیوادو کې دي، چې دوی راځي به موږ غیر که باید په افغانستان کې ورته خلاصه وي. نو د دې دپاره دغه کمیسیونونه یا مثلا طالبانو حکومت دا مسؤلیت او مکلفیت لري چې دوی د خپل هیوادوال دا د دوی دپاره هم ډېره ګټه کوي. 1.5 میلیونه مهاجر چې راشي د دوی سره چې ښې کړنې وشي، هغه د ژوند سهولتونه ورته آماده شي، دا ټوله د همدغه امارت اسلامي د دې هیواد سپایان دي. اسلامی امارات خو خپل ټول امکانات په لار اچولی دي ځاځی صاحب، مکمل دفاع وزارت، کورنۍ چارو وزارت، په ټوله کې ټول وزارتونه خپل ټول امکانات په لار اچولی دي. نو څه چې شته د نړۍ مسؤلیت په دې برخه کې څه ده؟ نړۍ خو ما وویل چې ملګرو ملتونو مسؤلیت لري چې د مهاجرینو سره هغه مرستې چې د یو مهاجر لپاره وي هغه باید ورسره وکړي. اوس د پنجاب په دې حرکت پر وړاندې باید ملګرو ملتونو دا سهولتونه مساعد کړي وای چې پرته له دې نه چې پنجابیان دغه اوس ګوري اسرائیل دی په غزه کې د فلسطینیانو کورونه وړاندې کوي. مننه ځاځی صاحب، بیرته تاسو ته راګرځو. ځاځی صاحب بیرته تاسو ته راګرځو. جامع صاحب په ټوله کې کراته وایي یو این ایچ سی آر یا د نړیوال سازمان یا نور نړیوال سازمانونه په دې برخه کې مسؤلیت څه ده؟ آیا دوی واقعا په دې برخه کې خپل مسؤلیت ادا کړی؟ دغه نړیوال سازمانونو تقریبا د افغانستان په کډوالو سره ډېر وخت مرستې کړي دي. تقریبا 1.5 میلیون افغانان چې هلته دي، د دوی له مرستو څخه ګټه اخلي، او د پاکستان حکومت کارټونه چې دوی ته ورکړل شوي دي وایي چې ورته احترام لري او نه یې باسي. که څه هم بدبختانه د پاکستان حکومت حتی زموږ قانوني کډوال چې په ویزې باندې تللي دي، سیاح په توګه باندې یا د ګرځندوی په توګه، هغوی هم راایستلي دي. نو زما باور دا ده چې دغه سازمانونو سره باید کار وشي، د افغانستان حکومت هم باید ورسره کار وکوي، افغانان هم باید ورسره کار وکوي، هغوی خپله هم باید رامخکې سي، او د افغان کډوالو چې یوه انساني فاجعه او تراژدۍ د رامنځته کېدو په حال کې ده، د دې تراژدۍ باید مخه ونیسي. هم باید ورسره مالي مرستې وکوي که هلته دي، که دلې راستنېږي، خصوصا افغانان چې دلې راستنېږي، ځکه سوړ ژبه ده، نقدي مرسته باید ورسره وکوي، که کوم امکانات لري هغه باید ورته برابر کړي. او په عین حال کې ځکه دا یو غټ ظرفیت ده، او بل په عین حال کې له امریکا او اروپایي ټولنې سره هم باید نږدې کار وکړل شي، د هغوی له ظرفیت څخه هم باید استفاده وشي. اسلامي امارت هغه کانالونه چې په قطر کې لري یا په نورو هیوادونو سره نږدې اړیکې لري، لکه ترکان او امارات متحده عربي، هغوی هم پراخ ظرفیتونه لري. دغه ظرفیتونه هم باید د افغان کډوالو په خدمت کې او د هغوی سره د مرستې کولو په پار باندې دغسې. زه په دې باور یم مخلص صاحب چې د افغانستان قضیه د کډوالو په مسلې سره پلی شوې ده، او د کډوالو په راستنېدو سره به انشاءالله بېرته دا فشار د پاکستان او د ایران او د ګڼو هیوادونو چې د افغانستان په مسله کې سیاسي ښکېلتیا لري ده به پای مومي. موږ باید دغه مسله هم په نړیواله کچه رهبري کړو، هم په کوردونه باندې متحدانه د یو متحد او واحد ملت په توګه باندې باید ورول ولوبو، له بدخشانه تر هراته تر لوی پکتا تر دایکوندي، دا ټول زما وطن ده. زه د دې وطن د لویشتې لویشتې قباله لرم، او هر افغان
د هیڅ افغان په حقانیت او اسلامیت او افغانیت کې زه را شک نه بولم. الحمدلله په د هرات په مسله کې ټول افغانانو متحدانه عمل وکړو، خیر دی چې د یو ملت د وحدت هغه تناظر یې وړاندې کړو. زموږ سیاستوال به ویشلي هغه د هغوی کار ده، ولې ملت واحد ده، ملت یو صف لري. او په همدغه مسله کې په تورخم کې هم ولاړ دی، په سپین بولدک کې هم ولاړ دی. حکومت هم اصولی عمل کړی ده، ستایونکی عمل یې کړی ده. موږ ترې مننه کوو او غوښتنه کوو چې دا مسله باید چې یو ملي ماموریت ده، یو ملي امتحان ازموینه ده، هم ملت ته، هم سیاستوالو ته، هم پالانو ته، هم خلکو ته، هم نظام ته، هم حتی نړیوالو د بشر حقونو سازمانو ته هم یو بشري چلنج ده. ځوابګویي به دې په برخه کې سبا ورکړي چې ولې مثلا دوی په بعض مسلو کې غفلت کړی ده، ولې په پاکستان باندې لازم فشار نه ده راوړی چې دا پروسه چې د استبداد او زور او ذاتي پر اساس دا باید ودروي. حد اقل یو تعامل پر اساس باندې په دوه کال یا درې کال کې باید افغان مهاجرین راستانه شي. یعنی یو کال دوه کال وخت باید ورکړي، ځکه چې تر څنګ موږ باید اسلامي امارت او نړیوال سازمانونه هم له پاکستانه غوښتي چې همدا کار دې وکړي، ورورو دې را پرېږدي هېواد ته. وی خو سیاسي کار کوي. ما مخکې پنځه ګونی اهداف د پاکستان درته بیان کړل. زه په یوه کلمه کې وایم، پاکستان زموږ دښمن ده. له دښمن څخه ډېره توقع هم عقلانه هم نه او نه یې ترې کوو. څوک چې ستا په ځمکه جوړ شوی ده، څوک چې ستا ځمکه غصب کړې ده، څوک چې ته ویشلی، چا چې په تا کې ډلې جوړې کړې، چا چې په تا کې ستا اردوګان د نړولي، څوک چې تا ته وایي چې زما لوبغاړو که د کرکټ دغه ګټلی وای هغه ایوارډ، دا باید هغو پاکستانیو ملیشو ته ورکړل شوی وای چې افغان کډوالو باندې ظلم کوي، کور یې ورنړوي. دا بېګا تېره ورځ په پاکستان کې په اسلام آباد کې یو شارک یا ښارګوټی ویران شوی ده، 1500 کورونه پکې دخ کړي دي، پکې نړولي. هغه هماغه بلډوزر چې په غزه کې یا په فلسطین کې په اشغالي فلسطین کې ګرځي او د فلسطینیانو کورونه لري، هماغه ډول وضعیت. یعنې زه را پر کېناست، دغه د جنوبي آسیا اسرائیل ده او هغه د مرکزي آسیا منځني ختیځ اسرائیل ده. بنان بحث دا ده چې موږ باید خپل مهاجرینو سره کومک وکړو، موږ باید یو متحد ملت په توګه او د یو واحد حکومت په توګه عمل وکړو چې دغه کار کېدونکی ده، په دې کې باید جدیت وکړو. او چې یو روپۍ مو په وس کې، هر امکان هم په وس کې، که خبره یې کار څئ د رسنیو په شمول چې تاسې مسؤلانه موکې بګیر لرئ، خیر اوسئ. او دا د افغانستان د ملت غږ به د همدغسې بې سانسوره وړاندې شي. مننه کوم. ځاځی صاحب، تاسو به خبره چې د لوړو زده کړو وزارت هم ویلي دي چې هغه افغان محصلینو یا متعلمینو ته چې هغې هلته له زده کړې بې برخې شوي دي، دلته به په هېواد کې په هماغو برخو کې ورته د تحصیل زمینه برابرېږي. په ټوله کې دغسې خبر هغه افغان ځوانانو ته څومره هیله بښونکی ده؟ ډېره مننه کوم. دا یو ستره خلا وه یو راتګ لپاره تشویشاتو. اکثره زموږ افغانانو هلته زده کړې کولې، تحصیل یې کولو، تعلیم یې کولو، څوک پوهنتون کې و، څوک کالج کې و، څوک یونیورسټي کې و. یو تشویش دا ورته چې ګویا موږ بیرته افغانستان ته لاړ شو، موږ په کوم معیار باندې، په څه رقم باندې، په کوم پروسه باندې بیرته هلته موږ ته هغه تعلیمي نصابونه کېږي. زموږ چې دا پروسه درته نور هم را لنډ کړي، هغه د ورق بازي او کاغذ بازي دغه درته نور هم راکم، تر څو یو افغان وکولی شي په ساده په ډېر ساده پروسس باندې وکولی شي له پاکستان څخه تبدیلي افغانستان ته راوړي. او یو اوس اکثر هلته ځینې زموږ خویان دوی چې هلته زده کړې کولې، مکتبونه سره لوستل یا پوهنتونونه سره لوستل، زموږ چې راځي وخت ډېر سره تیر شولو. دا زموږ غوښتنه ده، د عام ولس غوښتنه ده. اوسني شرایطو کې پرون یو خبر و، موضوع نه خو لاړ نه شو، نړیوالو کې زموږ اسلامي امارت ستایلی و، تعریف کړی و، د مبارزینو په هر څه ستایلی و، خو یو خلا پکې و چې دا مکتبونه پوهنتونونه سره غشي. اسلامي امارت دا موضوع نه ده رد کړی، ویلي دي چې دا وعده یې ورکړی چې خلاص به شي. رد جدا خبره ده، زنم شرط کړی ده، زوم شرازی دغه سر خلاص کو، زر تر زر سر خلاص کو، تر څو امتیازات چغی نه روسته موږ ترازی، هغه زر تر زر موږ تراشي ان شاء الله. دا به موشي، دا زر تر زر موږ تراشي. زازی صاحب، دغه سی پیکه کې ګل کدی مهاجری رو کار یا دی زلزلې کار، خو دغه سی د دولت ټول فوکس توجه غ طرف ته کیږي. په ټوله کې اسلامي مراد نه درت کړي، دغه ځوانانو ته دغه موضوع سمره هیله بخون کده چې دوی دغه مهاجر افغان ځوانانو ته ویلي چې تاسو به بیرته په خپلو برخو کې تاسو زده کړې ادامه ورکړئ. ما چې تر څو کومه پورې هلته کېدلی یم، ملګري هم دي، انډیوالان هم دي. مخلص صاحب، هلته ذکورو او ناسو دواړه درس له سره لوستلو، صرف د ذکورو پر مخ باندې مکتبونه خلاصول، د ناسو پر باندې نه، بیا هم تشویشات ورته پیدا شول. هغو ته زه د وزیر صاحب د تحصیلات والی شکر ادا کوم، مننه ترېنه کوم. کور آباد سلامت دي شي، تر څو د هغوی باندې غږ کړی، تر څو دا پروسه ورته رالنډه کړې ده، دغه پروسه باندې ژمنه ورکړې ده. زه هم چې راځي نور متحد شو سره، نور اجازه سره ورنه کړو. که زموږ پښتو کې متل دی، وایي که څه نیا پستوه څه شمشیر تیز و.
مننه کوله یعنی چې که پاکستان ملامتو چې افغانان هم ملامتو نه اتفاق او نه اتحاد تر پرونه پوری اوس په اتفاق شوی اتحاد شوی دښمنه پیژندل دوستم پیژندل بنیادی کارونه سره باندې پوی ګرازی بنیادی کارونه سره وګ شو تر څو پراتلون کې بیا پاکستان ته محتاج نشو احتیاج نشو دا دغه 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 سره ثبوت ساتي چې دا زل د پاکستان وارو سبانه بل سبا د ایران وار ده مننه غدر ته ماجر نشړي شو تر څو بیا زموږ ځوانان زموږ کډون ته تاسو چې پردای کور خپل کیږي نه پردای کار تر دې تورنی مشبوده چې ترڅو زموږ افغانان دته محتاج نشي مجبور نشي چې بیا پردی وطن ته لاړ شي یو خوتک د زړه خوراک ده بیرته راتک به بل کم د زړه خوراک ده که چېرته په افغانستان کې د کاري فرصتونه ورته برابر شي څوک په خپل وخت وطن کې وګټي د خپل وطن لس روپۍ د بل وطن یو روپۍ باندې مور کوي ځکه شلته بې عزتي ده دغه ورځ درته پاتې دي زموږ په داخل کې باید د دغه مهاجرت مخه نور سره ونیسو مننه کور ودان مخه سره ونیسو څو د خپل قدونه په افغانستان کې شامل شي او افغانستان ګټې ته واخلي مننه کور ودان ځاځی صاحب وروستۍ پوښتنه له تاسو کوو د موږ او تاسو او د نورو تجارانو یا هغه کسان چې خصوصي پوهنتونونه لري یا فابریکې لري څه مسؤلیت ده په دې برخه کې چې دغه افغان کډوال راځي او دوی ډېرې اندېښنې لري د ژوند په ټولو برخو کې چې هغه باید موږ ورطرفه کړو لومړی خو باید موږ نوره د پردۍ نه خپله تمه توقع قطه کړو باید موږ پخپله په خپلو پښو ودرېږو او په خپلو مټو باندې تکه وکړو بله د ستاسې پوښتنې ته زه راځم بېرته زما لویه هیله لویه ارمان دا ده او لویه توقع مې د امارت اسلامي د مشرتابه څخه دا ده چې هغه بحرانونه چې نړیوالو ته زمینه دي وکم سیدیي د هغو مخنیوی وکړي لکه دا د نجونو د پوهنتون مسله ده د نجونو د مکتبو مسله ده دا د هر هیوادوال په خپله په امارت اسلامي کې د خپرولې وخت هم کم دی لکه په اصل موضوع باندې راشو دغه موږ او تاسو مسؤلیت په دې برخه کې څه ده په څه په برخه کې دا افغان کډوالو ته د مرستې په رسونې په برخه کې دا د هر هیوادوال تاریخي مسؤلیت د ملي مسؤلیت ده مخکې تاسو قدرمنو میلمنو یادونه وکړله چې هر څوک په کور کې هر څه لري اضافه ورسره پراته دي څه د توان او حد په اندازه باید کومک ورسره وکړي او زما غږ په ټول افغانان ده که په بهر کې دي که په دننه په هیواد کې دي خپله طالبان باید رسما یو حساب د بانکي جوړ کړي اول زه په خپله مرسته ورسره کوم چې دغه پیسې دوی ته د همدغه افغانان ډېر پخوا تللي دي مګم خپل وطن سره احساس لري خپل ولس د درد سره ځان شریک بولي د غم سره ځان شریک بولي زازای صاحب تاسو د مرستې خبرې یاده کړه هلته کمیټه شته چې هغه کمیټه مشري د اقتصاد وزارت د مالي کمیټه ده چې مرستې راجلبوي کوای شي چې مرستې وکړي ورسره او نور افغان کوم کسان چې بهر خپل وسه پرې هر افغان خپل مرسته ورسره کوي تاسو په دې مطمئن اوسئ امارت اسلامي باید دغه کمیټه دغه بانکي کنټرول نمبر هر څه اعلان کړي او دا تاسو بیا وګورئ چې د بهر کې په افغانستان څخه بهر دا څه افغانان چې دي څومره مرسته دي دوی سره کوي ډېره مننه ځاځی صاحب درنو میلمنو ډېره مننه چې زموږ بلنه مو منله درنو لیدونکو له تاسو څخه هم یوه نړۍ مننه چې تر دې دمه ملتیا وکړه تر بیا د الله په امان